اختیار خلاف چکم منگا منڈا شروع کلی دا باجاول چکم دے پٹاپ روان دے دوی ما صرف دا خبر کوم چې دا ملکان یو خبره کوي وسروتان خپل کل سره یې شوی دا جرګی نه بني رور جرګی خلک پنجاب کیم کوي جرګی په خبر کیم کیږي موږ ته صرف دا ویلې دي چې رور موږ په شوبه کې ځان لاسې غواړو موږ خپل کوشنر غواړو چې مال رور جوړ کی مال سټای جوړ کی مال سکول جوړ کی زما یو مینې دا کم کم ځای ته رسي دوی مینې ګان دي کم کم ځای ته رسي په افشار کې صرف مینې تا د خبرو کولو حق حاصل لري نور هغه حق نه دی حاصل زما د سیاسي اتحاد نه یو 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 دغه تعرض کومه سجیشن کوم ورورا اسلام آباد کې موږ اوسېږو دا پنځه کاله موږو کله چې دوی در نه کوي د فلیکس نه والا د روډه پورې پنجابیان دسې راغونډو خو موږ له کراوډ برابرو په تېر ځل در نه کړی دا په در نه کوي کله د فکر باندې جنګ کړی دی کله په دغه باندې جنګ کړی دی دوی بیا میډیا راواست نو چا راواستله سیاست کوئی سیاست ہم کوئی زما رو دا زمنگ دا ماشومان مسالہ دا